دوست امریکا چې دا اولین بم یا اتوم چې استعمال کړی هم دوی استعمال کړی او په جاپان یې استعمال کړی او جاپان هغه ټوټه ټوټه کړی. جاپان خو نن امریکا او جاپان ډېر نږدې دوستان دي. دا لکه څنګه چې آریان صاحب دې خبرې ته اشاره وکړه چې هر هیواد د خپلو ملي منافعو په اساس ځان ته دوستان هم پیدا کوي او ځان ته دښمنان هم پیدا کوي، دې کې شک نشته دی چې د جهاد په دوران کې او د جهاد نه مخکې د پاکستان مناسبات د دغه سره نوخه او پاکستان دومره منافقانه سیاست لوبوه چې منګه په پلی چرخي کې بندیان او د امین صاحب ویل چې دا غاشایی راځي، هغه شایی د اوس تر اخره پورې رانغی، دغه ته افغانستان ته رانغی، او ځکه چې د روسانو سره یې دغه نه و، د غاشایی هغه وخت کې خارجه وزیرو د دغه دا وایي چې د دشمن دشمن دوست دی او د دشمن دوست دشمن دی. نو داسې که مثلا داسې راواړی چې دا اتحاد شوروي افغانستان ته د دشمن په سترګه وګوري، نو نن سبا پاکستان هم د افغانستان دشمن دی، نو وایي چې ښه منګه به سره غوږونه نږدې کړو او خپلې اړیکې به دغه کړو، ځکه چې د پاکستان مناسبات د افغانستان سره هم خراب دي او زمونږ هم د افغانستان سره ښه کور کلی نه دی تیر شوی، خو دا د جهاد دوران کې دا د غربي دنیا او دا کومکونه او دا د شورویانو مرګ ژوبله د خلق دیموکراتیک ګوند دغه دا ټول هغه عوامل دي چې اوس د دغه دپاره بهترین دغه دی، ده هم د روسانو دپاره هم د پاکستانیانو دپاره. او بل خبره دا ده چې د امریکا مناسبات ورځ په ورځ د هند سره نږدې کېږي. پاکستان په بین المللي ساحه کې تقریبا تجرید شوی هیواد دی، نو دی هم د ځان دپاره کوشش کوي چې په دې منطقي هیوادونو سره مثلا چین سره خپلې اړیکې ټینګې کړي، د روسانو سره خپلې اړیکې ټینګې کړي. او دا یې معنا ده چې ولسمل صاحب چې اوس د امریکې او د پاکستان هغه پخوانۍ اړیکې چې کومې پخوا موجودې وي اوس په هغه کچه نه دي؟ په هغه کچه نه دي، سره د دې چې منګ یې په همدا اوس هم سخت ژوبل کړو چې پاکستان زموږ په خاوره باندې تجاوز کوي، دا د امریکا په کومک کوي. دا اوس چې که دا اړیکې خرابې شوې، ستاسو په فکر لامل یې څه و چې د دې ترمنځ دغه پخوا ډېرې ښې اړیکې وې؟ تقریبا د چا؟ د پاکستان او د متحده ایالاتو نږدې شپږ نیم میلیارد ډالر یې د کال د پوځ دپاره ورکول. اړیکې خو په دې خرابې شوې چې پاکستان یو دوه مخی سیاست چلو او امریکا یې غولوله. از موږ افغانان چې ماجر شوي وو هغه به یې د کوڅو او بازارونو نه راټول کړه، او دغه سوډر امریکایان چې دي دا به یې په دې غولول وایي دا القاعده دي، هغه به یې په سوونو بیا ودی. امریکا هم دومره کم عقله ده؟ ډېر ډېر ډېره سوډره ده، ډېره ډېره. او دا غرق هم چې شوه په افغانستان کې همدا و چې دوی په خپله ټکنالوژۍ ډېر مغروره و، او که سوډره نه وای افغانستان یې نه وزم کړی، او په عراق هم له وکړله، هغه هم هغسې ګډ وډ که چې هغه خپل مقصد ته دوی ورسېدي. یو ممتحا دومره یې وکړه چې یو شیعه رژیم یې د یو ستوني رژیم په ځای باندې دغه کړه، او هغه په نهایت کې د ایران سره ډېر نږدې دی، نږدې کېږي به. دا هېڅ د امریکا په ګټه نه و، دا یعنې دا د متحده ایالاتو یا د امریکې یو غلط سیاست غلی شي، د شیعهګانو مخالفت نور هم ځان ته راخ کوي. دا دغه د نو دا امریکایان بیا غولول، هغه بیا ګوانتانامو ته ولېږل، دوه کاله درې کاله څلور کاله به هغه افغانان بېچارهګان هلته بندیان وه، په وهلو ټکولو کې هغه خو هېڅ دغه نه و، د القاعده نه پېژندله، نوم د القاعده خواران او غریبانو.
امریکا بالاخره پوه شوه چې پاکستان ما سره لوبه کړې ده او دا ټول د ترورستانو مرکز هم دلته دی، بن لادن هم هلته پیدا شو. نو د دغه وخت نه په خاصه توګه د بن لادن د وژلو نه وروسته د امریکا او د پاکستان په مناسباتو کې ډیر زیات سوال دی. پاکستان اوس د امریکای په اړیکو او د امریکای په باور باندې اوس دغه دی پوه شوی دی چې امریکا ماته ځل کې خنه لري. دغه پوښتنه به شینواري صاحب ته مخته کېدو. شینواري صاحب، تاسو څه فکر کوئ چې پاکستان ولې دومره ځل خپل لوری بدل کړ؟ څه فکر کوئ چې دوی د امریکای په نیت پوه شوي دي که څنګه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دوستاسو لاره خپل ملمنو دوستانو د دنور د مختول سلام را دي کوم. به از ما نظر لاده شدید وړو د سیاست مسله د لاري ویلا چې نه دوست لري نه دایمي دشمن لري نه دایمي دوست. او په منافع خبره مو شاشې ټول خلق د خپل منافع په اساس باندې ای قبول شي چې ورځ خپل سیاست ته تغییر ورکړه. ولی د زموږ منطقه کې فشار دی. د فشار مرکز اصلا پاکستان نور دنیا اوس بولی پخوای نه بلله او په دې باندې فشار ډېر دی چې ډېر دی هغه باید ځان ته نوي دوستان پیدا وکړه. د غرب فشار مجموع ډېر دی. دلیل دا دی چې د اسامه د مرګ سره دوی سره یو سند پیدا شو چې دا خلک همدلته دي او ملتونه مو منله چې دا مسله اوس هم تبلیغ کوي چې هلته زواهری هم هلته او فلانی هم هلته او هره ورځ نن هم یوه نوی مسله وړاندې کړې چې دا هم پاکستان کې دی. د دغه خاطره پاکستان باندې فشار زیاتی داسې نه لیدل کېږي لکه د زموږ نه دفاع ونکړی شو. کونړ کې معنی دا نه ده چې هغو باندې فشار نه دی، د حد نه زیات فشار دی پاکستان باندې او خصوصا تجهیز خواته بین المللي ټولنه کې لاړه. ولې دومره دی چې د جهاد وخت نه د افغانستان په مسله کې د پاکستان استخبارات او سیاستمداران ډېر ماهر رول لوبوي. دومره اوږده موده کې دوی وکړی شو چې دلته د امریکا څومره خلک د 2000 عسکر مړه دي او ناټو مجموعه زیات خلک مړه شوي دي. دوی تر اخره پورې داسې خطای سته چې داوی په ونه کړی شو چې دا تاسې دا سړی راغی زموږ عسکر مړ شوی دی. نو دا یو ماهره رول یې لوبولی. دې خطره اوس وګورئ، تاسو یادونه وکړه چې پاکستان تر سخت فشار لاندې دی او بل دا چې د فشار اصلي نقطه هم نړیوال هم پاکستان بولي. خو که فکر وشي وګورئ نړیوال چې کله د پاکستان په وړاندې کوم اقدام کوي ډېر مسؤلانه اقدام کوي، ډېر محتاط اقدام کوي. دې کې لامل څه دی؟ ولې دومره محتاط چلیږي پاکستان؟ هغه محتاط یو منظم هیواد دی. داسې خو نه زموږ وخت تقریبا دوی چې راغله کنډواله وه، دا کنډواله د سټ پاکستان ما بدلولی هغو نشي. او دا ما په خپل منم چې د خارجان اوریدلې هغه وی الته یو منظم دولت ته یعنی ویری دا او بل ملت هم شاته پسې څلوېغ زره مدرسې دي پاکستان کې چې اوس لا نور هم ډېرې شوې. څلوېغ زره مدرسې دي دیکھ چې زر زر نفر هم وي دا به څومره خلک وي. نو دوی به د دغې مدرسې پر مټ د هندوستان ځواب ووایي که د امریکې؟ دوی دغومره یو ملت باندې دغسې لکه زموږ سره به پروایي کوي داسې یو ملت سره یې نه شي کولی. دا خو آینده دپاره ټول جهان دپاره یو خطر جوړیږي او تر اټوم بومه پورې. او بل ولسمل صاحب ویله او موږ تاسې وینو چې په دې ورځو کې او خصوصا د مجمع عمومي کې چې د هند وزیر خارجه هم خبرې کولې، تاسې ولیدل چې ډېر زیات دوی دوستي سره نږدې شوې ده او امریکایان دا اوس غواړي چې په افغانستان کې او ځینو نور دیمنطقې هېوادو کې چې دوی روابط ورسره لري هند ته د ګټو لاره خلاصه کړه. د مثال په طور کې د شمال کې ډېره برخه دوی واخلي. چینه هم خواهدای نه دغه شو هم دا لوګر مسله په نظر کې ونیوه چې دا ډېره غټه پروشه ده د افغانستان مثل عینک. نو د دغه خاطره هند ته د افغانستان سره را نږدې کول هم دا دی چې پاکستان هم د افغان هند هم د پاکستان سره دغه لري مشکل لري او افغانستان هم ورسره لري. کېدای شي دا سبب وزو چې دا زموږ دومره اعتباري او دوست وي لکه پخوا هم چې پاکستان و. دغه مشکل به ورته نور هم پراخ نه شي پاکستان ته؟ خو هغو خو هم باید لاس واچوي. لاس یې واچوي د چین سره خو یې پخوانه دوستي ده خپل دایمي دښمن یعنې په خاصه د افغانستان کې د روس د ماتې یوازینی لامل چې دی نړیوال لویدیځ او پاکستان دی او مسکو هم د همدغې څخه انګیري. نو څه فکر کوئ چې دوی اړیکې به څومره خوږې وي؟ اوس خو داسې شو چې تغییر راغلی هلته.
د دنیا اتم لوی سرمایدار اوس په مسکو کې در خلکش په هغه وخت کې چې دوی دښمني و سره په مسکو کې 2000 روبل هم چا سره نه و په ټول شخصي لحاظه اوس خو دنیا د اتم لمبر غټ سرمایدار د دنیا د ډالرو تریلیونر په مسکو کې دی او د دغه خلکو حکومت جوړ شوی دی. بهتره ده خبره ته به راوګرځو چې د چین او د هندوستان په اړیکو به څه اغېز ولري. بېرته به راوګرځو شینواره صاحب. آریل صاحب، تاسو کره ته ووایاست چې په اوس وخت کې وګورئ چې د پاکستان او د امریکې کومې اړیکې چې وي، یعنی په کال کې نږدې 6 میلیارد ډالر یا 6.5 میلیارد ډالر ورکول د پاکستان د پوځ د تمویل او تجهیز دپاره، څه فکر کوئ چې مسکو به د پاکستان دې غوښتنې ته ځواب وویلی شي په اوس وخت کې؟ په بینالمللي مناسباتو کې د دولتو ترمنځ چې یو دولت د نورو سره روابط تنظیموي، یو د بل ځای نشي نیولی، هر یو ځان ته خپل ځای لري. د پاکستان دپاره امریکا خپل ځای لري او روسیه خپل ځای لري، او د دوی د ملي منافعو تقاضا دا ده چې نه د دې دواړو سره بلکې د نړۍ د ټولو مملکتو سره ښه روابط ولري. دوی موجوده روابط او یا د دې روابطو تقویه، که څه هم په ویناو خبرو کې اوس راغلې ده، لیکن تر اوسه یې له حدودې اربعه نه دي معلوم چې څومره به تقویه شي، څومره به پرمختګ وکړي، په کومو ساحو کې به پرمختګ وکړي. یوازې د خبرو او د یو څو پروتوکولو په امضا سره او که به د عملي مناسباتو او کومکو په سطح کې. اما په هر صورت د امریکا سره چې د دوی کوم روابط تر اوسه پورې دي، هغه متضرر کیدای نشي یا خرابیدای نشي، هغه به ادامه ولري، ځکه پاکستان امریکا ته ضرورت لري او امریکا پاکستان ته ضرورت لري. او دا مناسبات چې په آینده کې بیا څه قسم تغییرات پکې کې راځي، هغه به آینده حوادث وښيي. اوس داسې قوانین نه معلومیږي چې د دوی په روابطو کې دي داسې عمده تغییر راشي. اوس مسکو دا هڅه کوي چې مثلا د پاکستان سره ښه دوستي ولري، ښه اړیکې ولري، خو هلته د پاکستان ډېرې د مرستو ډېره برخه چې دا په لویدیځ ولاړه وه. مسکو خو اوس دومره آینده به هم ولاړوي. بلې، دې کې د داسې نه دي چې د روسیې سره چې د دوی د مناسباتو د تقویې خبر راځي، نو د لویدیځ سره به د دوی مناسبات ښه کېږي یا به خرابېږي، او یا هغه کومکونه چې دوی اخیستل لویدیځ او مسکو په دغه سیمه کې چې کوم دی غټ رقیب هیوادونه دي، څه فکر کوئ چې دغه رقابت به د دوی مرکز ونه لري؟ رقابت به دې باعث دی چې هغه کومکونه و هغه ډول روابط چې غرب مسکو ته پاکستان څومره مهم ده چې اوس ورسره د اړیکو د ښه کېدو هڅې کوي؟ مسکو ته پاکستان اسلام آباد څومره اړین دی ترلاسه کول یې؟ تر اوسه پورې د پاکستان سره روابط د مسکو دپاره داسې فوق العاده د اهمیت خبر نه ده چې هغوی دې بیخي ډېر سرمایه ګذاري پر دې باندې وکړي، یا چې او پاکستان ته د ډېرو کومتو د عرضه کوو. نو فکر نه کوه چې د نړۍ د لویدیځ د ماتېدو د ماتونې یو ښه لامل پاکستان نشي کېدی د مسکو دپاره؟ تر اوسه خو داسې قرای نه معلومېږي چې په دغه ډول مناسبات چې تر اوسه دوی درلودله په دې کې دې ماهیوي تغییر راشي. یعنی مسکو د کوم نقطه دی د لویدیځ پر وړاندې کومه توطیه تر شا ونه لري مسکو په دې برخه کې؟ دا چې اهداف هر څه وي یا کوششونه د هر څه دپاره وي، اما غرب پوره احرمونه په لاس کې لري، مخصوصا امریکا د پاکستان سره د روابطو په باره کې. ډیره مننه ولسمه چې تاسو ترازو تر دې دمه چې وګورئ د پاکستان ډیره برخه ډیره تکیه چې په لویدیځ به اوس وخت کې، یعنی که مثلا لویدیځ غونډې ملګری پاکستان له لاس